رحمان الرحیم ز سعود خان ز موجود یم بگن بازار کی مو سره نن حلال فود اتارټی چکم ملګری دی موجودی سر جی اول خپل تعارف وکایو زمانو محمد شاهد دی او ز په حلال فود اتارټی کی په حیثیت لیبورټری انالیسټ کار کوم او د کوهر ډیویژن ز انچارج یم جی سر جی چې کوم تاسو دلته د بازار کې چیکینګ وکول دی پایو شو کنه ادی کې سا اوبما بغاډي او خبرابارې تقریبا نن په بغن بازار کې 8-10 سیمپل چک کې په موقع باندې جی په دې 8-10 سیمپل کې موږ ته په دوه دکانونو کې د اوبو ملاوټ لګاو شو او ډیټیکټ شو یو کې تقریبا 80% دوبه وي او بل سیمپل کې تقریبا 30% دوبه موږ په موقع باندې نن ډیر کړی جی او دې په اړه کې وسته کاروایی کیږي کله به ساس اخلاص شو دې کې دا سیده چې کم کې وب کمی دي نو موږ دوی ته وارننګ ورکو چې لکه تاسو به نیکسټ ټایم دا سی حرکت نه کوی خو چې کم کې د 20% نه بر وب دي نو دوه باندې موږ قانون کاروایی کو یو بدونه دا پیدا وي او بل دې موږ کارت کلیک کو دوه جرمانه کیږي په دې باندې او سر جی دا بیل دی پایو چیکینګ تاسو کو بازار کې د نور شیانو چیکینګ نه جی دې کې تاسو کتی شي موږ سره فولی ایکوپ لیبارټری دا په دې کې موږ سره د موټ ټیسټ نه کیږي دې کې موږ سره د شاو دو کیږي د تیلو موږ سره ټیسټ نه کیږي دین علاوه د جوسونو کیږي نو تقریبا موږ ویل شو چې د 16 نه تر 20 مختلف قسمه خوراکونو په دې کې په موقع باندې ټیسټینګ کیږي په موقع باندې هغه ته موږ نتیجه ورکړو او تاسو به دا راوند بیا لکه سیکنډ راوند یا ترډ دا به تاسو څومره ټایم بعد کوي چې بازار چیکینګ وشي چونکی تاسو ته ما څنګه وایي چې دا موبایل لیب زه انچارج یم د کوهر ډیویژن نو کوهر ډیویژن کې د کوهر نواله تر اپر پورم پورې علاقې دي موږ داسې شیډول ویزیټ کړی دي چې تقریبا هر ویکلی موږ یو ډیسټریکټ ته ویزیټ کوو نو ان شاء الله موږ دا امید دي چې لکه د روان میاشتې په اخر کې موږ بیا دلته د نور فورم ته ویزیټ کوو او دلته موږ د ملاوټ خلاف اکشن اخلو ډیر ډیر مننه ستاسو د قیمتي وخت راکولو مننه